چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی نو بیا ولې دا ګېټونه د تورخم شته؟ بس خو ستا نظار مې کړه بس راځي یو ځل ځواني بې له تا هیڅ چا ته اړتیا نه لرم زما یو تا ته ضرورت دی راشه. سلامونه ملګرو د لرمان یم او د خپلې پاڼې د لرمان نه دا به حال ستاسو سره نیغ په نیغ یم. په پېښور کې یوه مشاعره وشوه چې زاهد خاموش صاحب را جوړه کړې وه او د دومره لرې لرې ځایونو نه یې خلک راغوښتلي خو زما په خیال د خپل کلي نه یې صرف بادار صاحب راغوښتلی و. نو د پېښور د پندو ملګري د خبرې دغه یو زیاتی خو یې ستاسو سره کړی دی. نوید صاحب دی را سره، وفادار صاحب دی، زاهد خاموش صاحب دی، خالد خاورین صاحب دی او فیصل انتظار دی. یو وړه غونډه کې مشاعره کوو د یو غزل مشاعره کوو. ټیک ته د دې صدارت چې دی نو وفادار صاحب له بور کو کوربه به خاموش صاحب شي او زه او انتظار او خاورین چې دی نو میلمانه به شو او دا به زموږ ډرایور شي. نو اول به زه یو څو شعرونه ووایم او بیا چې دی نو نمبر په نمبر به راځو. ټیک ته اجازت دی ویډیو سټارټ ته او سټارټ ته. ښه خاموش صاحب وی که نه وی ستا ځواني د ګل ځواني خدای دې لره تل ځواني سرې ګریوان سر ببر دا و د پاگل ځواني بس خو ستا نظار مې کړه بس راځي یو ځل ځواني سم سړی خراب کینو یو نشه او بل ځواني خپل ارمان له راشه چې شي مکمل ځواني. ارشاد فیصل انتظاره زه به هم هغه شعرونه ووایم ارشاد تا پسې تلې دغه لار لکه د جمې شپه ده په تا خور شوه په ما یار لکه د جمې شپه ده ستا د دیدن مازدیګر هم د جمې لنډ مازدیګر خو جدایي دې ښه په جار لکه د جمې شپه ده. دا مختصر بیان د خلکو په نظر کې راوړي ګنې کیسه د دې اخبار لکه د جمې شپه ده. ژوندون ولاړ او خودکشي راته حرامه ده بل هره لحظه د انتظار لکه د جمې شپه. ډېره لا خالد خاورین صاحب ارشاد دغه غزل ټولو ته ډالۍ چې ښکاري داسې د جانان سمې رانغې په راتلو یې جوړ قربان سمې رانغې یریدمه زه د خدای د لوی عذابه خودکشۍ ته مې په ځان سمې رانغې یو تنخوا و بل بلا هم قرضدارې ځکه ستا مې په پیزوان سمې رانغې ما اخیستې وې پیسې د بل په سر وې په مرګ مې د انسان سمې رانغې خاورین سره ستن تار دواړه موجود وو په ګڼ یې د ګریوان سمې رانغې. ډېره لا ډېره لا ما خو یې چې نوید صاحب شعرونه نه وایي خو په موبایل کې راړولې دي. نوید صاحب ارشاد څه به راته وایې؟ یو غزل ویمه ارشاد جي په تیز اواز ته مخکې ګوره که بیا راځې خدای وخت دی راشه مرګه خوړلی مې شکست دی راشه بې له تا ژوند لکه بې سره وجود بې له تا ژوند خو ضلالت دی راشه بې له تا ژوند لکه بمبار کورونه بې له تا ژوند خو سم قیامت دی راشه که راغلی ته ژوند ته جوګه به شمه ګنې بېللی مې همت دی راشه بې له تا هیڅ چا ته اړتیا نه لرم زما یو تا ته ضرورت دی راشه د خدای د پاره نورې وبخه بس تکل جان تا ته ملامت دی راشه. ډېره لا انتخاب. اوس په راشو خاموش صاحب لا ارشاد خاموش صاحب نه جي نه صدر چې دی وفادار صاحب دی. ارشاد جي زما په موجودګۍ کې به کم از کم ستا صدارت نه وي نصیب. ارشاد جي خوشحاله اوسې دا ستاسو الازرپي ده. یو غزل ارشاد جي ارشاد دا مشاعره ټوله د دې دپاره ده چې چیرونه دې نه دي ویلي. ارشاد دوه ویمه نو بیا وی که صدر صاحب له راشو د صدر صاحب نه اجازت اخلي نو صدر صاحب زه به دوه ویمه هلته اول نه خبره دی وشوې ده خیر دی تاسو پکې اجازت وانخسته زه اجازت واخلم. ارشاد جي نه د درد شته د لالیه نه د غم شته نه د درد شته د لالیه نه د غم شته شته د لالیه نه د غم شته عجیبه ده بیا دې هم سترګو کې دم شته او تاسو وایه خوشحالۍ پسې ماتم شته عذابونه د خدای رقم شته چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی نو بیا ولې دا ګېټونه د تورخم شته؟ چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی نو بیا ولې دا ګېټونه د تورخم شته؟ له تا نه هم ګزاره کېږي که ته نه یې ستا یادونه خو صنم شته. اوس
اوس مې بې له تا نه هم ګزاره کېږي که ته ستا یادونه خو صنم شته د غزل نه دې خاموشه معلومېږي په زړه باندې داغونه دې منم شته غزل چې زه غم ځپلی یم ما سره ماتم پکار دی دغه په ما باندې چې غم دی د دې غم پکار او یارانو څه معنا یاران خو د نستوړي ماران یاران خو د نستوړي ماران مړه یو یار پکار دی نر پکار دی سم پکار دی او هسې په ظلم طبیبانو باندې مه ګرځوئ هسې په ظلم طبیبانو باندې مه ګرځوئ زه روغ رمټ یم خو ما له محترم پکار دی غم مې پکار دی د تخلیق د پاره را کراله غم مې پکار دی د تخلیق د پاره را کراله خو دومره نه چې لیونی شه ملک کم پکار دی د خپل کلتور خیال دې خاموشه ښه پوره وساته چې دې حجره جوړه که اوس ورله چیلم پکار په اخره کې به ډېر محترم اجاز الحق وفادار صاحب له به راشو او د هغوی نه به شعرونه اورو صدر صاحب ارشاد جي خاص نو بس مونږ به د خپل ویډیو په دغه ارشاد جي ارشاد غزل د ارمان صاحب ارشاد جي چې جانان چې درته وکتل په ځان شوې او که نه شوې هندارې له هیبت نه په لړزان شوې او که نه شوې او زما د یارۍ زور درته معلوم شو او که نه شو چې زه درنه روان شوم را روان شوې او که نه شو زما د یارۍ زور درته معلوم شو او که نه شو چې زه درنه روان شوم را روان شوې او که نه شوې زما د عاجزۍ او سادهتوب نه چې خبر شوې لالي خپلو کړو باندې خپېمان شوې او که نه شوې او زما د زړه زخمونو ته دې څومره اوښکې توی کړې زما د زړه زخمونو ته حیران شوې او که نه شوې او د کام زړه کې ولفته څه دې حال دی څه کیسې دي د کام زړه کې ولفته ګلستان شوې او که نه شوې او په خپله دې د مینې زولنې ځان ته پخپو کړې اخر هم وفاداره د زندان شوې او که نه شوې ډېر الله وفادار صاحب او په اخره کې به د خاموش صاحب او د وفادار صاحب خو چونکې مننه نه ده پکار ځکه څنګه چې منیر خبره وکړه کنه زموږ په یو بل حق دی خو باید د نوید صاحب به ډېره زیاته مننه وکړو چې موږ ته ډېر وخت راوبخو ټیک ده که نه خاموش صاحب د نوید صاحب په تا حق نه دی وړومبنی ځل دی نو وړومبی ځل کې خو مننه پکار ده وړومبنی ځل دی نو بس موږ له راکړې اجازت د خدای په امان ته پکې څه خبرې کوې نه په ګپ شپ کې ټوله صحیح ده ډېره ارشاد جي ارشاد